الرحمن الرحیم شروع کوم پنامد رب عز الجلال چی بخون کے ٹول مخلوقات دے ناظرین یو زلبیا زستا سره د پیام خیبر د سکرین په پروگرام درون کوربہ کې موجود ما څنګه چې تاسو سره موږ مختلف پروگراماتو کې مختلف چې کوم سیاسی سماجی کوم کاروبار شخصیتی هغه خلک موږ تاسو سره په دې پروگرام کې راوستي چې هغه په دې معاشره کې یو خپل مقام جوړ کړی دی یو محنت یې کړی دی یعنی د لوور سطح نه دی دغه سیټ ته راغلي کامیابی سیټ له دې سره موږ خبرې اترې کوو نن په ضلع نوشهره کې موجود ما نننې ما سره چې کوم میلمه دی امداد خټک صاحب دی چې هغه سماجی کارکون هم دی سیاسی کارکون هم دی او د دین علاوه د دې د خپل د ضلع نوشهره دپاره یو اهم خدمات دا دی چې هغه یو خپل کالج هم پرانستلی دی په ضلع نوشهره کې چای کې مختلف کورسونو باندې دې سره طالب علمان کورسونه زده کوي او هغه بیا د دې کالج نه په حکومتي سطح باندې په دغه باندې اعلی ډپارټمنټ کې هغه نوکری کوي راضی دي سره موږ خبرې اترې کوو امداد صاحب ټول نمخ کې استاد ډیره مننه چې تاسو موږ له ټیم راکو یعنی یو خو داسې ټیم کې موږ هم تاسو راغو چې کالج ټیم هم دی کلاسز هم جاری دي خو بیا هم شکریہ ادا کوم دا راته وایي چې کم زمون په دې سکرین باندې مختلف زمون چې کم ویورز دي کتون کې دی هغه ګوري نو شهر خلک هم دلته کې ګوري دلته کې خو به آلریډي تاسو خلک پیژني ځکه چې یو خدمات هم دی ضلع د پاره کړي دي دا راته وایي چې را کم ستاسو ابتدایي ضلع چې پای کې ستاسو پیدایش شوی دی کومه کورنۍ کې ستاسو سره تعلق لري جی بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډېر شکریا ستاسو د ټیم چې تاسو موږ ته رالی اللہ تعالیٰ ستاسو قدر وکړي زما جی امداد خټک نوم دی او زه د میرزا خټک صاحب مشر زویم مونږ خپل قوم محله منخیل ډیری کټی خیل دلته مونږ بیبر دیو دغې نه علاوه ما خپل ابتدائی تعلیم چې کوم د خپل کلی پرائمری اسکول نه کړو او بیا رال مجی میٹرک ماو کو د گورنمنٹ ہائی اسکول ای سینٹر نه بیا رال مجی پوسٹ گریجویٹ کامرس کالج نہ الطر ڈی کام کو اکاؤنٹس کے او غٹ خبر دا چې تاسو وی چیر تاسو نظما والی سے جی ٹول پاکستان تا پتہ دا چې ماہر فن شارٹ ہینڈ یاد دو ماہر فن شارٹ ہینڈ یاد دو یعنی دی وقت پا پاکستان کے کمز کے شارٹ ہینڈ پڑھائی گی نو الحمدللہ اب یاد یا غی شاگرد وی یا بزما شاگرد وی ما چکل ڈی کام کو دیگے نہ پس ز خپل انسٹیٹیوٹ تعلم او ما تقریبا زما پردایو اعزاز دے چې زما استاد یہ پیش کرتا ہے دنیا طب کا نایاب شاہکار اولیو ایپل سائڈر جو زیتون سیب اور قدرتی اجزاء سے تیار کیا گیا نایاب سائڈر ہے استعمال کیجئے صحت مند رہیے اور سینکڑوں بیماریوں سے چھٹکارا حاصل کیجئے ہائی بلڈ پریشر کولیسٹرول چربی میدے کی تیزابیت دل کی جلن گیس قبض بدہضمی السر شوگر جوڑوں کا درد موٹاپا بواسیر یورک ایسڈ ذہنی اور اعصابی دباؤ توانائی قوت مدافعہ بڑھاپے کے بے وقت اثرات کے لیے انتہائی صحت بخش ہے کیلشیم میگنیشیم زنک اور وٹامن بی 12 کی دستیابی میں مدد کرتا ہے اولیو ایپل سائڈر دا راته وایي چې کوم تاسو د کالج چیرته راغی یعنی سماجی خدمات خو ستاسو زیات دي خو مین چې په نن سبا زموږ په معاشره کې کوم خدمات یا هغه ایجوکیشن دا یو اهم رول ادا کوي په زموږ په معاشره کې د کالج ابتدا څنګه وکړه دا سوچ هم څنګه وکړو جی کالج ابتدا خو جی په سن 1975 کې زما والد صاحب کړی وه او هغوی مختلف ڈپارٹمنٹ کے سٹینوگرافر پوسٹ بانے پاتی ہو آخری غی بیدا سے اوکل چی دیر پارا غی خصوم جاب سے قول پری خودل سن 75 نا کالج اسٹیبلش ہو او دے غی نا پس چکل زر عالم میٹرک تا نو ما اکاؤنٹس بار نو کو شارٹ ہینڈ ما دل تنو کو ما تا دا پتہ نو آچے شارٹ ہینڈ بزما پروفیشنل جڑے گی خو چونکہ دے غی خپل یو ایمز ہو ز بار بار دغی خبر کوم چے دے غ نو آئیڈینٹی آف مائی فادر بینگ ایز اے ٹیچر نو بیا غی پا
یو ایکسیڈنٹ کو چاہیے کہ اگر لگ بیمار شل خپی تکلیف ہو ترالو زما سو جائے اپوائنٹمنٹ شل چپاغی داغی زلنو ما جائے نقل دسمبر 2009 کے اگر وفات شل اور ز دسمبر 2009 کے ایز اے پراپر پرنسپل ڈائریکٹر نوخار رالم سرحد کالج چرالم جگئی و سلسلہ وا چی وق کے دا جگئی و اعزاز دے اور بازو کا سڑے ہوئی شراب مشران وفات ہوئی خدای تیو بخی منگو خدا پاک تی جنت سردار کی یو داس سسٹم پر خے تری خپل کیمری پوسات بنے کیو جلک اوگوری ترالی تا دری شپ ٹو قتل دا پوزیشن اس نہ تر مہامہ پر دے ائی کی مین پرابلم سو دی اس وقت کی چونکہ ڈیر ٹف دور دے جاب نشتا او الحمدللہ منگ سالانہ شکر الحمدللہ 30 to 35 لکان پا مختلف ڈپارٹمنٹ کے پا 14 او پا 16 گریڈ کی زی ریسنٹلی پدھی میاش کے غالباً دھی میاش کے یا بل میاش کے دی منگا سلو پنزا لکان لال مختلف ڈپارٹمنٹ تھا نو شارٹ اینڈ داس یہ واحد لار دا چھ پدھی کی یو خدا چھ ناٹ ریکمینڈیڈ بائی اینی ایم پی اے آر منسٹر ناٹ ریکمینڈیڈ بائی اینی ہیوج پرسن ریکمینڈیڈ اونلی سر پیوشی باندھی چھ دے بارڈ ورک کی زما والد سے ہوئی چھ ورک لائک ہارس اینڈ انجوائے لائک پرنس جی امداد صاحب دا راتو ہے چیرا لکا نور کم تعلیمی لحاظ سر منگا گورو کنا سوک پولیٹیکل سائنس دا کئی سوک دا راتو ہے چی شارٹ ہینڈ بیسک وہی ستا صحیح دا او دا دین چی کم تا سر اسٹوڈنٹان فارغ شی دا کم کم ڈپارٹمنٹ کی دیتا اپلائی کولی شی جابز دا پارا دا خبر راسر شریف دا تاسو خوار سوال خوری مزدار کو چی شارٹ ہینڈ وہی ستا نو دیکھے خو یو صرف سمپل یو بک تھے شارٹ ہینڈ پونیٹک تھے پونوگراف تھے پونوگرافی دا ایو زان تشے دے تاسو ہوئی چھ اسٹوڈنٹ کم خوات لیشی دی ایف اے او دی ایف اے سی پر بنیاد بانے اسٹوڈنٹ 14 گریڈ تھے اپلائی کئی سٹینوٹائپس پتہ ہوئی دے کل اچھی خبرات دی 16 گریڈ والا اغیر تدئی بیا پرائیویٹ سیکٹری یا اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکٹری ہوئی اسٹینوگرافر ہوتا ہوئی چھ اغیر تا اپلائی بیا آن دی بیسز آف ایجوکیشن یعنی گریجویشن یا بی ایس لکن سب اچھی بی ایس راغلے دے الگ اپلائی کولش کل نچی تاسو دا کالج سٹارٹ کرے دے لگا تاسو سگو چی دی ابتداد زمانگ دا والی سیب کرے وا در حاغ وقت نا اوسا پوری تاسو را سو نا سٹوڈنٹان پا دی کالج کی دا شیو سو نا فارغ شیوی دی جی دا سوال ڈیر گران دے سن 78 زماں پیدائش تھے سن 75 نے اسٹیبلش تھے نو دیا گئی خنشم ملے چھ لکتر سن 75 نا تر 2010 یا دسمبر 2009 کے ذرا غلم ارا تا پتہ نشتا خوچو دی 9 or 10 کے بیائے شیرا لو فیس بک را لو پا فیس بک بانے پیج دے لکان لانچ کو سرحد ٹائپ شارٹ ہینڈ کالج دے یو پیج جو کرے دے نو بیا نو نہ پس زما پہ خیال 1000 آر اپروکسیمیٹلی اسٹوڈنٹان اباؤم کی دیشی زما پہ مختلف ڈپارٹمنٹ کے الحمد للہ کر کے دی سپریم کورٹ نہ راضا چی ہائی دے دارا دے دوں گا دی سپریم کورٹ نے والے راضا تر لوکل باڈی گورنمنٹ پورے الحمد للہ پہ ہر ڈپارٹمنٹ کے پنجشپک اسٹوڈنٹان نما کر گئی پروگرام چون کے چے پا درون کوربہ باندھے دے داغ منگ سر چکم مل مئی داغ داغ پرسنل لائف حوالے سر ازدواجی حوالے سر یو خدا دا چھ پہ اسلام کی سلور ودن دی صحیح دا دارا تو چھ ودنم سوکڑی دی او بل دارا تو چھ دا مور و پلار بخوا خم کڑے دے کنا بخ پل اخوا خم باندھے کڑے وادو خمیار یو وادو کڑے او دین علاوہ ما ته د پلار یو هر خبره شوا ا پښتو کې وینا د لکري کاني لکري وته وي کاني لکري وا ما د خپل تر لور کړی دا الحمدلله د ما یو بچی د محمد حسنات او د دین علاوه خپل یو کډیوال ژوند تیرو ډیر مزدار خو الحمدلله پی آر الله دون را کړی چې زن سوچم نشم کولی چې رضوام یا الله سینا ته په دې شکر کم وباسم انٹرنل بیا تاسو ہوئی چھے داسے کہ انسٹرنل خبری اگر دادا چھے ما دی خپل فیلڈ سرا سرا ز الحمدللہ دی 2005 نا سٹل ٹو ڈیٹ الیکٹڈ بی ڈی ممبر پاتیم چی بی ڈی ممبر پاتیم نو آ خدمات چونکہ دی سیٹ سرا خوان نا کئی خو ما آغا الحمدللہ کلی چھے دی سوک سوچ نیشی کولی دی دین علاوہ بیا پا 2008 کے دی گورنمنٹ پا پولیس سٹیشن کے جو سسٹم سٹارٹ کو چھے اگر دی آغا ٹیم مسئلہ دی کمیٹی ہوئی نو دی مسلاتی کمیٹی کے دی آغا ٹیم دی ٹول ڈسٹرکٹ نا 13 ممبر واغست و الحمدللہ پا 2008 کے دا اعزاز ماتو چاہیے کہ ٹولو کے کم عمر ترین ممبر زوما بیا آغا شے اسٹیبلش ہو دا بل گورنمنٹ چرالو دی اصلاحات دا سیوکل نو غیت آغی ڈی آر سی ہوئے ڈسپیوٹ ریزولیوشن کونسل
نو زه الحمدلله بیا د هغې نه پس تر اوسه سټل ټو ډیټ د ڈی آر سی ممبر بیا مې پروموشن وشو. رول دا دی چې سیکټری به یو کال یو ما متواتر شپږ کال سے ڈی آر سی سیکټری پاتې شوم او سټل الحمدلله هغې ته ټیم ورکوم د دو کسو تر منځه کینم او ریزولوشن داسې چې چا د لینډ ڈسپیوټ دی د چا سی ڈسپیوټ دی نو هغه هم د ما مشغول تشته. دارا تو وے چھیرا کم ستاسو بچنگی دی تاسو ویل کنا دا چھیرا لویشی خپل دی انسٹیٹیوٹ طرف تا دی یونیورسٹی طرف تا بے راولی کنا غب پخ جاب زیادہ گا کنا سیاست طرف تا بے بوزی جی؟ ستا سوال کی دری سوالو یو جواب بدر کم چسی دی الحمدللہ جیتا پا کم سیٹ ناستیم دی کی دی آغا یو خبر مشہور دی چھیرا اللہ تعالیٰ وہی چھ تو زما رضا ہو کا زبستہ رضا کم نما دے پلار رضا کری ہوا او الحمد للہ آئی اچیو مینی ٹارگیٹس لکہ زبتا تم پری اس وقت کی یو کلاس فور تا سنگتا ہوئی اس پتہ خیر کلیئر کم آئی ایم ریلیٹڈ وتھ پالیٹکس ٹھیک تھا خوش یہ زیو کلاس فور برتی کم نو ادیمانہ تھا پوسکا او دام دا تم چھ مائی پالیٹکس اپ ٹو اونلی اپ ٹو پرویز خٹک اور ڈاکٹر عمران خٹک نٹ آئی ایم اے پولیٹیکل پرسن چکر چکے ہوئے چھ پلانکے زندہ آباد اور پلانکے مرد آباد نستاس کا مخبر ہوگا چھ دی اب پدھی سیٹ کی دی پ محنت کی دی اور پدھی اس وقت کے چا تجاب ورکلو کی دی زما پہ خیال چھ کوشش پکو منگ چونکہ دے مرگ ذمہواری نہ داغستی نسنگ چھ پلار منو نہ دفن کو لخ پل زب کوشش کو ماں چھ دی سیٹ تسوک تیار کم چھ سبا زمام سوک ذکر کئی چیر دا شے پشت بائی پشت را روان دے اور دی خدمت یو سلسلہ روانہ دا زما بلو جو اسٹوڈنٹ ڈپارٹمنٹ شے پدی واٹر ریسورس کی نن اغزی کور کور تا چ 14 گریڈ اڑ روڑی نو زما پ خیال تاسو خو جی خلق سر واسطہ 14 گریڈ اڑ او پ میرٹ اسڑے وی امپاسیبل نو چ دا دومرا مونگ سکو نو زما پ خیال چ دی نغت کاربل نشتا نو تاسو کر دی خبر سویٹ خبرہ نو دی بہا ما خاصو تیاروم زکا چ زما دا پلان نوم ترکم چ شارٹین دی زما پلان نوم جون دے دی او نہ ما خود تو چې مونږه زموږی نه راغستې چې مرګ زی بیاوازې بل تر ازي نو خامخا به شي ته څو تیاروم دورې رونه مې دي ماشاءالله خط کړې دي زوی مې دي چې کم از کم زمانو مسرج باندې ډیره مننه. بل اخیری سوال دا دی چې اوس پورې کوم ستاسو سټوډنټس دي کنه هدا دې نه فارغ شوي دي او هغه په خخه جاب په خخه ډپارټمنټ کې لګېدلې دي یا په خخه افیسرز لګېدلې دي هغه اوس سره ملاقات دا کیږي جی؟ کیږي. دسمبر 2009 کې چې ای کله وفات شول نو ماته دغه د دونه پی آر پته نه و دغه جنازه تدفین دروز دوا نو آباز اوقات پختو کہ وہی شکل سڑے لاش نو قدر پیدش نو دیگر خصوص ہم نشم کو لے دیگر شاگردان دی وقت کے زما استاذان ذکر دی چہ دی وقت کے الحمد للہ پا خیبر پختونخوا کے 75% بیوروکریسی کملا دا دیگر اسٹوڈنٹان دی آغا سیکشن افسران آغا اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکشن چہ کم دی وقت کے پا مختلف ڈپارٹمنٹ کے کار کئی دا دیگر شاگردان دی تاسو بیا وکا چہ ماتے رات تک دل کے اوڑی خل سسٹم دے چکم الک لاٹ یغت خپل پارٹی کی گی او دی افتی پر زما دے ملمنو رضی نو دغ اسٹوڈنٹان رضی ما سر چھ او بکئی او ضروری خوشحالی گم کسو قرآن شی نو خفقی گم نا ډیر مصروف جوان دے او امداد صاحب لکتا سو ایز استاد ایز پرنسپل کنا اسٹوڈنٹان پگٹ پوسٹ بانی ساس دی دار تو وے چی فخر محسوس ہوئی چی تاسو چرتا یو ڈپارٹمنٹ تلاٹ شی کی تاسو طالب علم موجودی شاگرد موجودی یہ دا جواب رسر نشتا دا چی چا چا زلک تیش پہ کنا دلوں کے جان صرف اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے دلوں کا حال صرف اللہ کو پتہ ہے زدی بعض کا ڈپارٹمنٹ تلاش ہم نما تپتی چ الت پلان کی دے نو کہ الت ز پرسنل کار کا شم ز پٹ لا شم چ ہمارا اسٹوڈنٹ اونے مینی دے برا پاسی ماتا دی ڈپارٹمنٹ کے اکثر کمری لگی دی ز چ پ کیمرہ ای دما انٹرویو وی نی زتا تن شمیلی زتا تا الفاظ نہ شمیلی دیر خکلی دیر خستہ جوان دے ماتا سوئی کہ اسنا چش وام چی اللہ سنچی ماں پہ شکر کم ویستی.